د اکسیجن د تولیدي دستګاه پرانیسته. دغه دستګاه د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې په مالي لګښت د ننګرهار په حوزوي روغتون کې فعاله شوه. د مرستندویه ادارې د مسؤلینو د معلوماتو له مخې دغه دستګاه په یوه دقیقه کې 233 لیټر اکسیجن تولیدوي. دوی وایي د اکسیجن د دغې تولیدي دستګاه څخه به په دوه ډوله اکسیجن اخیستل کیږي چې یوه برخه یې بسترونو ته د اکسیجن لیږد او بله هغه یې د ډبو ډکول دي. د دوی د معلوماتو له مخې دغه دستګاه 1,15,302 امریکایي ډالر ارزښت لري. اکسیجن ظرفیت چې دی په یوه دفعه کې 233 لیټر پر منټ اکسیجن تولیدوي. همدارنګه دا 15.9 متر مکعب کیږي پر اور باندې، او د دې سره څنګ څنګ کې لکه څنګه چې دا اکسیجن تولیدوي دا د دې ظرفیت لري چې هم اکسیجن په پایپونو کې ورسوي او هم چې دی اکسیجن سلندر دپاره تولید کړي. په همدې حال کې د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست چارواکي هم د اکسیجن د دغې دستګاه نصبول خورا ګټور وبلل او زیاته یې کړه چې دې سره به د روغتیا په برخه کې د اکسیجن د کمښت شته ستونزې هوارې شي. دغه اکسیجن پلانټ و ټولو کیجوالټیانو ته، نسایي ولادي وارډ ته، همدارنګه داخلي وارډ ته، جنرال آی سي یو ته، همدارنګه نورو ټولو ځینو واټو ته به مستقیم د مریض و سر ته د پایپینګ سیستم کې اکسیجن رسیږي، او د مریض دپاره به هم سهولت وي، د ډاکټر صاحبان دپاره به هم سهولت وي. د ننګرهار د ولی مرستیال بیا خوښي وښود او د دغې دستګاه فعالېدل یې د روغتیا په برخه کې یو اغېزمن ګام وباله. موږ دا کړېدلی او ځورېدلی ولس د یو داسې ماشین آلات ته برخمن کېږي چې تقریبا د افغانستان په سطحه باندې دریم یا څلورم ماشین دی د اکسیجن پلانټ، او زموږ هیوادوالو ته په درد باندې خوري، او زموږ هیوادوال دغه شي ته ډېر ضرورت لري. نو د خوشحالۍ ځای دی، د افتخار ځای. د یادونې وړ ده چې په تیر کې د کووید 19 د تیزو څپو پر مهال او وخت نا وخت په روغتون کې باید د تنفسي ناروغیو لرونکي ناروغان د اکسیجن د کمبود سره مخامخ کېدل. اوس روغتیاپالان وایي د اکسیجن د تولید دغه دستګاه د کووید 19 او نورو تنفسي ناروغیو لرونکو ناروغانو سره د درملنې په برخه کې د پام وړ مرسته کولی شي. د ورکړل شوو معلوماتو له مخې د اکسیجن دغه دستګاه په امریکا کې جوړه شوې ده.